اوس دغه خلک چې په رادیوګانو کې وایي زه د امریکایانو مخالف نه یم، چا وایي زه د امریکایانو مخالف نه یم. ما امریکایان درته کافران نه ښکارېږي که ځان درته مسلمان نه ښکارېږي؟ چې دا څوک وایي زه د امریکایانو سره مخالف نه یم، دښمن نه یم، زه یم، دا د کفر خبر ده. دا د کفر خبر ده. زه د امریکایانو سره دښمن نه یم، مخالف نه یم، دا د کفر خبره ده. ځکه اسلام د کفر سره دښمن دی، په خپل ذات کې دښمن دی، مخالف دی. دا ته چې نه یې په تا کې ایمان نشته که په هغو کې کفر نشته. دغه خبر اوس د کفر لفظ دی. ما زه خلکو ته مې وایي چې د روسانو جنګ په مونږ کې شهیدان زیات کړل، د امریکانو جنګ په مونږ کې کافران زیات کړل. خلک د عقیدې نه ووتل، پرې کافران شول. پکې کاشکې شهیدان هم زیات شوي وای لکه مخکې مرتدان هم زیات شول، کافران هم زیات شول. دا منان دا خبرې کوي په تلویزیونو کې، په رادیوګانو کې ناست دي او ټول د کفر الفاظ دي وایي او په حالت اکراه کې هم نه دي. دا خلک خو پرې کافران شول. شک راته پیدا شو چې هسې نه سړیه تا به مسلې سمې نه وي زده کړې، ته ما څه په ځان وډار شوې چې ما څه تکفیر عقیده نه وي پیدا شوې، ته به تکفیره شوی اوس خلک به کافروي. ځان کې شک پیدا شو. ورغلم ما پېښور کې ما سپین ږیری عالم چې په قرآن ښه پوهېږي چا ته ورشم د خپل علم تېر کړم، تصحیح یې کړم ورته. شیخ عبدالسلام ډېر نه مخکې د خبر وه، دوه کاله درې کاله مخکې وه. شیخ عبدالسلام صاحب ته ورغلم کور ته، ما شیخه زه تا ته د خپل استاد په سترګه ګورم په قرآن کې ما ته یوه شبهه پیدا شوې ده. وایي څه شبهه ده؟ ما وایي دغه علما چې د امریکایانو تایید کوي او د مجاهدینو خلاف کوي او د کفر د لاود سپیکر ګرځېدلي دي د حکومتونو، دا علما په حالت اکراه کې نه دي. دا د دې آیت مصداق ګرځي چې من یکره وقلبه مطمئن بالایمان. دا خو د دې آیت هغه نه ګرځي مصداق چې الا من یکره وقلبه مطمئن بالایمان، ځکه دوی په حالت اکراه کې نه دي. نو چې په حالت اکراه کې نه شي دوی د کفر لفظ وایي خو په دې کافران کېږي. شیخه په دې کې څه وایي؟ ما ته ویل شیخ یاسره دا د دې آیت مصداق نه دي، دا د بل آیت مصداق دي چې ان الذین یشترون بعهد الله وایمانهم ثمنا قلیلا اولئک لا خلاق لهم فی الاخرة ولا یکلمهم الله ولا ینظر الیهم یوم القیامة ولا یزکیهم ولهم عذاب علیم. پنځه وعیده سر په سر دا د دې آیت مصداق دي. ما الله دا اجر درکړه شیخه. زه په ځان کې شکمن شوی یم چې زه د علماو په حق کې تجاوز ونه کړم او د علماو په حیثیت کې بېادبي ونه کړم. نو دا اوس بلوای عام ګرځېدلې، مصیبت عام ګرځېدلی. نو اوس دویمه مهمه مسله چې ما در سره وکړه چې دغه خلک چې دغه خبرې کوي، د ډار خبرې کوي، دا په هغه کې دا په حالت اکراه کې نه دي، په دې باندې کافران کېږي.